سلام، وقت شما بخیر. امید که جور و صحت و سلامت باشین. میوان اقبال هستم. امروز گزارش تهیه میکنم از میدان هوایی کابل و میخواستم که میدان هوایی کابل بیایم و همراه مسافرین گپ بزنم، همراه کارمندای از اینجا گپ بزنم. فقط میبینیم که وقت رخصتی کارمنداست، فقط کارمندا عبور میکنن، دیگه وقت مسافرین نیست که ما بتونیم گزارش صحیح مکمل به شما برسانیم. خب بازم برحال میبینیم که کیا هستن، امنیتش چطور است، کدام فلایت داره و او دوستای ما که سوالای در دلشان است که به خاطر چارتر تیاره، به خاطر به نام ژورنالیست و به نام فعال مدنی یا که از اینجا میرن یا کسایی که ایران و پاکستان میرن تیکتشان قیمت شده، همراه رئیس میدان هوایی گپ میزنیم، سوالای خود از پیشان میپرسیم، بعدا باز ببینیم که کیها پیشروی ما میایه که همراهشان مصاحبه کنیم. خب تا وقت ما را همراه باشین دیگه با امید یک گزارش خوب. دوست عزیز، یکی از دوستای استاد بودن، جگرخون واره، گفتم باشه یک پرسان کنم از پیشان که چرا علتش چی بود که تیکی آمده مسافر داره، خودش مسافر میشه یا کسی میایه. سلام علیکم. و علیکم السلام. نن خوشحاله اوسېږي. موږ مسافر لرو، زه ترکیې ته ځم. که ترکیې ته ځي، څه وخت هم ټکټ کړی او څه وخت ځئ؟ پرون هم ټکټونه کړي، ټکټونه او بل پرون کړي وو، بیا بیرته هغه شو وخت پکې واچاوه. وایي چې دا نن سه شنبه ده، وایي سه شنبې په ورځ باندې 1 بجه ستاسې فلایټ ده. چې 1 بجه باندې راغلو دلته بس ورو فلایټ خو ستاسې په 4 بجو ده، بیا به تاسې 1 بجه داخلېږئ دننه. اوس یې راته وایي چې تاسې په 1:30 بجه داخلېږئ، کېدای شي دا فلایټ ویل هغه ته لاړ شي، مزار ته لاړ شي. اوله مخکې له دې چې ترکیې ته لاړ شي ځي مزار ته، مزار نه بیا ځي ترکیې ته؟ نه بیرته راځي. بیرته چې راغی بیا به دا مسافرین وړي، داسې اوس وایي. بیا بل یو راغی، هغه ویل چې انشاءالله نن ترکیې ته پرواز خو 4:30 بجې. که یعنې داسې کوم خاص وګړی څوک نشته چې راشي تاسو ته دقیق ګزارش درکړي؟ یاره موږ خو څوک نه دي. ټکټ کې تاسو ته کوم ټایم لیکلی؟ موږ د ټکټ کې 1 بجه ټایم لیکلی او خو هغه 1 بجه کینسل شو چې هغه راځي 4:30 ځي. 4:30 بجې. بیا بل راغی ویلې چې 4:30 نه ځي، اوله ځي هغه ته مزار، بیا بیرته راځي، بیا به 6:30 تاسې ځي. 6:30 او 6:30 بجې به بیا تاسې ځي. ته څه فکر کوې چې دا ستونزې به حل شي، هوارې به شي؟ یاره دا د الله په لاس کې دي، زما او ستا لاس کې نه، دا د خدای لاس کې. خدای دې د افغانستان په خلکو ورحمېږي، هسې دې پروردګار پرې ورحمېږي چې ټول مسلمانان سهولت ته شي او ټول مسلمانان د افغانستان یو چتر سوري لاندې شي، نو موږ به ډېر خوشحاله یو. خیر اوسې، انشاءالله همداسې به کېږي. بس الله دې پرې ورحمېږي، خدای دې پرې. موږ خو به دا 40 کاله کې خوشحالي ونه لیده، خو آینده هغه وروستني نسل ته دې خدای راولي. موږ ته خو ونه شوه، ولا چې 21 کلن وم او د روسانو په جنګ کې وروره منډې تر اوسه پورې د حالاتو پورې که نور مالي وسه نه کېږي، جاني وسه نه کېږي، نو د خولې دوام کېږي. خدای دې په افغانستان ورحمېږي، دغه نه ویل. امین. نور قاضي نشته، کور ودان قاضي نشته. سلامت ژوندی اوسئ، خیر اوسئ. ورځو دوستانو، ګرځو. فعلا در پارکینگ میدان هوایی بین المللی کابل ایستاده هستیم که تاکسی ها بودن. از اون دور که میدیدیم رنگ های زرد و سفیدش خیلی خوشت میامد، قطار کلگی، حالا یکه ایستاده هستند دیگه. یکی از تاکسیوانای شهر کابل است، خصوصا از میدان هوایی. امروز زیاد گپ میزنیم و یک چند سوالی که هست او رو از پیشان میپرسیم. سلام بیادر. و علیکم سلام. خوب هستین؟ بخیر. بخیر باشین. از صبح تا چند سواری بردید؟ از صبح تا حال یک پیره زدیم. سابق کار خوب بود، مسافر ازشون هم میامد، ازشون هم میره. حالا فعلا ازشون میرن، ازشون کس نمیاد قدر. دیگه بعضی روز 2 پیره میشه، بعضی روز 3 پیره، بعضی روز 1 پیره. حتی بعضی روز میشه که بید صاف هم میبره ما. یعنی اونمو پیسه پارکینگ هم سر چپ میشه. پارکینگ خو ما پیره کی میتیم دیگه.
اما هر پیری که برآمده میتونیم بعض موتورهای شخصی که از واسطه که میتونم خود یک شات مردم است که میگن از میدان که زیادتر تکسیوانا میبرامدن وقتی که میدیدن که بایکای خارجی و کسایی که از خارج میامدن بایکای زمی بود باز موتر گل مینداخت باز برش میگفت که تیلک کنید چی رقم باز میگریخت خیلی شات است او چی رقم است او وای جواز میدان ندارن اونو تکسیوانا بودن یا این دروغ است درباره از بگید از همه تو بود خو این تاکسی ها که راجستر از بعض بایکای مردم میماند خب بایکای مردم رو میدادیم ما مدیریت داشتیم تصمیم مدیریت میکردیم از دروازه بعض تاکسیونا که میدارمد کارت نمیداشتن و میامدن مثال همی وقت سواری برش معلوم بود که نشست میشد باز اون یگان سواری که در بیروبار دیگه کس فرصت پیدا نمیکرد در مو وقت یک سواری رو میورداش باز اونها دیگه دوز می بود قادش یا هر رقمی که می بود او باز اون مسئولیت دروازه است که او رو اعلام میکرد این تاکسیونا پارکینگ از یا کلش راجستر از هر جا که میره یا چیز میموند اگر موتر در موترش میموند اگر از پیش از گم میشد او تاوان میداد اون موتر بیرونی که بود واده نه پلیتش بود نه چیز کس رو گرفتن نمیتونست این موترهای میدان که خودش راجستر است یا مطمئن است هیچ قابل تشویش نیست از همین خاطر ما ساعت‌ها توقف میکنیم از خاطر سواری ها که ما را سلامت برسانیم مثال با اطمینان برسانیم و در تاکسیونا که چیز بانم ان شاء الله پس تسلیم میکنن او تاکسیونای بیرون دیگه هیچ که ضمانت کردن نمیتونه دیگه خیر بیادر بیا یک دوستانه یک سوال از پیشت میکنم نام خودت نامم مومن است مومن صاحب دوستانه صبح طول چند میدان لدو زدی یارا ما خو بچه‌ها میزنن ما خو لدو نمیزنم ما که وقت پیدا کنم همون درسای خودم مطالعه خودم میکنم بچه‌ها هستن که از بیکاری میزنن و دریوار طبقه خو لدو زدن نمیتونن او بیکار که میشن اعلام عوارض خود بعضی چیزا خود خیر ببینید سلامت خانه‌تان آباد در کارتان بخیر و شما همچنان تشکر بخیر باشین سلامت عزیزی از یکی از دوستای تاکسی ران امی خود پارکینگ بود واقعیت رو میگه وقتی که راجستر در پارکینگ نباشه هر کس بیایه به نام تاکسیوان هر کاری کنه او دیگه باز با پای از یا ختم میشه پس لطفا متوجه کل اموال و جایدادتان باشین و ما باشین ببینیم که دیگه کی را میخوایم گپ بزنیم روش بیا هم تاسو ټولو دوستانو ته ښه راغلاست وایم لکه څرنګه چې مخکې تاسو ولیدل موږ د کابل هوایي ډګر ته راغلي یو او اوس مو رئیس صاحب را پیدا کړو وخت مو ونیو راغلو رئیس صاحب سره هغه پوښتنې ترې کوو ستاسو پوښتنې چې دي کوم شکایتونه چې تاسو لرئ آیا هغه کوم شایعات چې دي آیا هغه رښتیا دي که نه دي دا به خپله د رئیس صاحب له خولې نه واورو خو د هر څه نه مخکې سلام علیکم رئیس صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله خیر اوسئ اوله خو ډېره زیاته مننه چون ډېر زیات بیروبار و په تاسو باندې چې وخت مو راکړو کور مو ودان مننه تاسو نه مننه کوو چې زموږ د امارت اسلامي کوم مطبوعات چې د هغه خلکو ته رسوي او په رسنیو کې خدمت کوي خیر اوسئ رئیس صاحب نه غواړم چې وخت ونیسم فقط لکه څرنګه چې موږ اورېدلي دي ځینې تیارې چارتر کېږي شاید د خلکو چارتر کېږي یا د ژورنالیست په نامه یا د مدني فعال په نامه یا نور پیسې ترې اخیستل کېږي له ده ځای نه وړل کېږي قطر ته یا نورو هېوادونو ته آیا اوس دا رښتیا دي که دروغ دي څنګه خلکو ته یو څه ډاډ ورکړئ چې خلک مثلا داسې یو پریشانه غوندې دي خفه دي چې څه کیسه ده څه روان دي مثلا په میدان کې آیا دا دروغ دي موږ خو چې د هوایي میدان مسؤلیت په غاړه باندې لرو او دلته له ټولو تیارو خبر یو چې څوک راځي څوک ځي او کومې تیارې راځي د چارتر په نامه باندې شخصي کرایه تیاره موږ تر اوسه پورې نه لیدلې ده په میدان کې او طبیعي خبره ده چې خلکو ته د پیتاویو خبرې داسې خوند ورکوي چې له ځان هم داسې درواغ جوړوي چې هغه لکه رښتیا داسې وي اوس ډېر خلک په درواغو کې خورا ښه مهارت لري موږ خو نه دي لیدلي د موږ قطر هېواد ته چې کوم افغانان وروڼه بیا له هغه ځایه نورو ملکو ته ځي هغه باقاعده د قطر په الوتکه کې په قطر ایرلاین کې ځي چې هغه نه چارتر کېږي او د قطر هېواد په مرسته باندې دا خلک تر هغه ځایه ځي کوم چارتر الوتکه موږ نه ده لیدلې خیر اوسئ صاحب او بله پوښتنه مې دا ده هغه د ځینې کسان چې ګرین کارت لري یا ځینې کسان چې ویزې د خارج لري هغوی غواړي چې لاړ شي هغوی ته یا کوم مانعات یا کومه ستونزه خو نشته چې طبیعي خبره ده چې له یو هېواده چې بل ملک ته بل هېواد ته خلک ځي چې هغه خپل اصولي اسناد ولري لکه ګرین کارت په نامه باندې یا ویزې په نامه باندې
د موږ افغانان وروڼه نه یوازې داسې امریکې ته بلکې هر هغه هیواد ته چې د ایالت د خپلې خواري ښکلو دپاره هلته ځي یا کوم بل هدف تجارت دپاره ځي هغه کولی شي چې هلته ولاړ شي چې اسناد یې برابر وي له اصولو سره مطابق وي موږ هېڅ ممانعت نه کوو او دوی کولی شي چې ازادانه تګ راتګ وکړي. ملک صاحب، او بله چون غواړم زر زر مې خپلې پوښتنې وکړم او تاسو وخت هم ډېر ونه نیسم، هغه کوم ایرلاینونه چې دي مثلا د پاکستان هیواد ته چې کومې طیارې الوتکې تلې هلته ټکټ یې 2.5 زره نه بره $2.5 نه بره رسېدلی و، تاسو وشو کړئ چې هغوی قطع کوي د هغوی د راتګ منع کوي تر څو پورې چې تاسو معیاري یا کوم قانون چې تاسو د په هغه باندې هغوی ځان پلي نه کړي. نو آیا مثال د امکانات شته چې د ټکټ بیه به راټیټه شي یا مثلا ټول به هر څه نورماله شي څو چې واقعا هماغه ټکټ بیې هماغو ته ورسیږي؟ اول خو دا کاملا درواغ ولو او د میډیا په سر باندې دا خبرې خپرېدې یا داسې د مجلسو خبرې وي چې یو ټکټ $2.5 ته رسېدلی و، $1,200 ته رسېدلی و دا ټکټ چې بیا په هغه باندې موږ خوابده که او دا مو وویل چې افغانان وروڼه نشي کولی دغونه ډېر ټکټ بیه پرې کړي او په هغو باندې موږ له پاکستان هېواد مقاماتو سره زموږ مشران وغږېدو او ورته ویې ویل چې دا باید د عادي حالت ته نورمال حالت ته راوګرځېږي لکه څنګه چې پخوا و. البته بعضې بازارو کې خلکو د زر بیړې په وجه باندې کیدای شي طبیعي خبره ده داسې یو اندازه به سوي وي یو نیم ټکټ به په دې باره کې سوی وي چې $2.5 به اخیستل سوي وي، خو د هغه هم موږ پلټنه کړې د هغه عاملین مو نیولي دي او هغه به ته به هغه اصولي جزا ورکولی شي. په ټکټ $2.5 هېڅ وخت نه ده رسېدلی، 1200 ته رسېدلی و چې هغه هم بیه یې بېرته ټیټه سوې ده او موږ زر امید لرو بلکې انشاءالله شروع لا دي چې په عادي نرخ باندې او په نورمال ټکټ باندې خلک وکولی شي چې نورو هیوادو ته سفرونه وکړي. کور مو ودان رئیس صاحب، کوم د هیوادونو ته اوس الوتکې لرو موږ د افغانستان نه بهر او په داخلي کې خو کوم مشکل نشته؟ ټول ولایتونو ته مخکې چې څه رقم و اوس هم هماغسې پروازونه شته؟ داخلي کې خو لکه تاسو چې وویل واقعا هم موږ هېڅ ستونزه او مشکل نه لرو الحمدلله. هر ولایت ته چې کوم موږ هلته میدانونه لرو او هلته د تیارو تګ راتګ ولو مخکې اوس هم شته او بهرني هیوادو ته اکثره هیوادو ته موږ پروازونه لرو شروع دي. عربي متحده اماراتو ته لرو په هفته کې 2 ورځې پرواز دوشنبې او چهارشنبې، قطر هیواد ته لرو، پاکستان ته لرو، ایران ته لرو، نورو بعضې داسې هیوادو ته چې هغه ضرورت اړتیا وي هغه ته موږ پروازونه لرو، کوم مشکل نشته. او رئیس صاحب، په هندوستان کې ډېری مریضان ول چې تللی دي همالته اوس بند پاتې دي، مثلا بیرته حتی د خپل د خوراک پیسې هم نه لري، هغوی ټول په تداویو باندې لګېدلي دي، هغوی باید یو هفته بعد راغلي وای له سقوط نه بعد نو بند دي تیارې. له د ځای نه هم ډېری خلک دي، ډېری مریضان دي چې هغه لکه سرطان لري یا د مثلا داسې یو مرضونه لري چې هغه په افغانستان کې نه تداوي کېږي. د هغوی لپاره د هند خلکو سره موږ چې څونه اورېدلي تاسو غږېدلي یاستئ، نو آیا پروازونه به شروع شي؟ هغه خلک به بیرته راشي له د ځای نه به پروازونه هند ته شروع شي که نه؟ تاسو شاهدان یاست ډېر لوی تحول راغی دلته او د تحول په نتیجه کې د فتح په نتیجه کې بیا امریکایانو ډېر ناوړه اعمال په اخر کې په میدان کې ترسره کړل چې میدان یې ډېر په کامله توګه تخریب کړل. د دې تخریب د بیرته فعال کولو دپاره خورا کافي وخت ته اړتیا وله، خو لله الحمد د مجاهدینو د دوامدارو هڅو په نتیجه کې او زموږ د تخنیکي ټیمو په نتیجه کې موږ بیا هم زر وتوانېدلو چې الحمدلله میدان هوایي مو فعاله کړل. په دغه مشکل باندې د امارت رهبریت خبر ده او زموږ د وزارتو چې دغه چارې تر مربوط دي هغه مشران مو خبر دي او د دغې ستونزې د حل دپاره دوامداره هڅې کوي. یو څه ټیم به یا اخیستی وي هغه طبیعي خبره د بعضې مشکلات به وي خو دغه ته د حل تصمیم لري. بالکل، یعنې تاسو خپلو هیوادوالو ته خپلو افغانانو ته ډاډ ورکوئ چې انشاءالله په میدان کې هیڅ کومه ستونزه نشته؟ موږ خپلو هیوادوالو ته او هغه هیوادوال چې د موږ په خارجي هیوادو کې استوګن دي دغو ته د امنیت په بخش کې په تمامه معنا باندې اطمینان ورکوو، نه یوازې د کابل د میدان هوایي په رابطه باندې بلکې د ټول افغانستان په رابطه باندې چې اوس یې ټول افغانان شاهدان دي او تاسې هم د دې شاهدان یاست. لله الحمد هېڅ نوع مشکل نشته او کومې ستونزې چې د هوا له لارې د دغه ملګرو یا د دغه
هیوادوالو ورونو حل کیږي هغه ته موږ کامله توجه کړې داسې په سلو کې مو 80% دا ستونزې حل کړې دي متباقي چې کومه فیصدي پاتې ده هغه هم جزئي ده او په هغه کې موږ لګیا یو انشاءالله ولې زر تر زر حل کوو بالکل فقط د وروستۍ پوښتنې په اړه زه غواړم ووایم چې یو ښه خبر مې واورېده چې امارت اسلامي لوړپوړي چارواکي چې ول هغوی د هوایي پول په حساب باندې نه پوهېږم چې څه رقم ورته وایي هغه هوایي مواد چې را انتقالوي هوایي پول نوم یې چې ورته ورکړی و زیاتره پروژې په میدان هوایي کې شروع شوي دي یعنې را به شي په خیر پروژې به هر څه بیرته تکمیل شي په میدان کې امارت اسلامي ډېر ته لیواله ده او امارت اسلامي غواړي چې خپل ولس په پښو باندې خپل هیواد په پښو باندې ودروي او خپل ولس ته نیک خدمات وړاندې کړي د دې یو مثال یې داسې ده بله ورځ چې 2 ورځې مخکې د ځانغوزیو یو لوی پروسه او لوی تجارت شروع شو چې تاسې په هغه کې کیدای شي تاسې به میډیا راغلي وو او د امارت په سطح باندې زموږ د رهبریت محترم حنیفي صاحب راغلی ولو دا افتتاح یې وکړله او دغه رقم حنیفي صاحب محترم زیاته کړه د میډیا په مخ باندې چې موږ د ټافي پروژه هم شروع کوو نو امارت اسلامي له خپلو ژمنو سره سم انشاءالله کوشش کوي چې هغه پروژې فعاله کړي او هغه پروژو باندې کار وکړي چې ګټه یې ټول ولس ته ټول هیواد ته ټول افغانستان ته ورسیږي او افغانستان زر تر زر په پښو ودرېږي خیر اوسې کور د ودان ریسیب چې وخت یې راکړه قدرمنو دوستانو هغه ځینې شایعات چې تاسو اورئ البته شخصي ما نظر هم همدا ده د ریسیب هم نظر همدا ده چې هېڅکله پرې باور مه کوئ که کومه ستونزه په میدان کې کوم مشکل وي یا کوم څوک مو د میدان په نوم باندې پیسې تاسو نه اخلي یا د ټکټ په نامه اخلي یا د لیږد په نامه اخلي دوی خپله د نظارت کمیټه هم لري کولی شي هغوی ته مراجعه وکړئ د هغوی په جریان کې پرېږدئ تاسو همکاري حکومت چې وي نو انشاءالله بریالي به یو کور مو ودان مننه رئیس صاحب سلامت چې وخت یې راکړی مننه تاسې نه مننه کوم خیر اوسئ خب دوستای عزیز این بود گزارشی که تهیه کردیم از گزارش چیز و ناچیزی که بود از میدان هوایی بین المللی کابل تقدیم شما شد انشالله با روز اون روز که بیایی ببینی که بیادر جای پای نباشه و مسافرهایی که میرن خداوند سفرشان بی خطر داشته باشه دیگه چیز گفتنی نیست وقت همه شما بخیر خدا نگهدار تا گزارش بعدی ما را همراه باشید